دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یي یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شي مطلب ورته اسانه یې صحیح ده او په عام ټیبل کې چې دی هر څه به ته په خپله باندې سیټینګ کړې نو په ټیبل او په هغه کې دا فرق دی یو بچو دلته به راشئ او دا به لاندې به ډراګ او دا به ډراګ ګوره د دې سلیکشن به ورته وکړئ را به شئ انزر له انزر کې چې دی یو ریکمنډډ ټیبل دی ریکمنډډ مطلب دا چې دوی خپلې خوښې تا مخکې نه جوړ کړي یي که نه او په دغه کې دا سیو کړي نو پیله نه یو ټیمپلیټ فارم کې ټیمپلیټ یې هغه سره پرتې پوه شو ټیبل یې تیارې ټیبل یې نو همغسې لکه تیارې ټیبل یې نه تیار چې ته خپله خواري پکې نه کړې صحیح ده که نه نو پیله نه دلته بیا موږ سره راځي مخکې چې څنګه به پرتې صحیح ده نو دلته ړومبی راځو موږ پیر ټیبل باندې به کلیک وکړو دلته موږ سره یو مینو کولاو شي ګوره ړومبی چې دی تا ته ټیبل اف رینج څومره ستا اخښتی دی نو ګوره دا رینج دی تا سره که دا ته دې ځای نه زیاتې کمې که نه هم زیاتولی کمولی شي که مطلب لږ سب کې پاتې اخښتی شي بیا ته څه چې که ټیبل ته د یوز از انټرنل ډیټا سورسز د بار نه یو ټیبل راوړي ته خپل نه پکې استعمالې بار نه یو ټیبل راوړي ګوره چوز کریکشن له به لاړ شئ او په دلته به چې دی کوم ټیبل ستا سره تیار پروت وي هغه به راواخلئ صحیح ده بیا دلته چې دی که نه موږ سره بل اپشن دی چې نیو ورک شیټ کې دا ټیبل غواړي که ایگزیسټن ورک شیټ کې غواړي نیو ورک شیټ مطلب دا چې دا ټیبل به دلته پات شي دا به بل شیټ کې کولی شي پیوټ ټیبل او ایگزیسټن مطلب دا چې په همدې شیټ کې مفکار دی صحیح ده که نه نو ګوره مونږ ورته یو چې نه بس نیو کې راته کولاو کا او دې ځای نه به اوکې ګوره لوکیشن چې کوم ځای ورکې ورله صحیح ده که نه اوس ګوره دلته ورته دا 1 کې پاتې شو مونږ ورله ځای کوم ورکړه 3 نمبر اټومیټیک یې راله خپله نیو ورک شیټ کې ورکړه صحیح ده که نه دې ځای نه به ګوره راشي سیریل نمبر نیم سیلری دا ما کولاو کو دلته وګورئ دلته دا پیر ټیبل فیلډ کې چې دی که نه تا ته په ویډیو چې دی کالم وایز کې ورشته رویه چې دی نیم وایز کې ورشته او ویډیو کې چې دی که نه موږ سره سیلري وکړشته نو ګوره دا چې دی که نه ته ورته وایه چې دا موږ په دغه رو کې پکار ده دا به رو پام کې شي صحیح ده که نه که مطلب دغه نه په کار کالم وایس کې بیرته به راشي کالم وایس نو دې ځای نه چې دی که نه ته خپلې خوښې ایډیټینګ پکړای شي یا ته په یو آپشن باندې فلټر لګې ته ورته چې دغه منځه فلټر ګوره دا به خالي راونیسي یا یې دې ځای نه راونیسه په فلټر کې واچوه ګوره اوس سیلرۍ باندې فلټر ولګېده زه ورته وایم چې 5000 چې چا سیلري دا راته راوخت پاس خپل فلټر ورسره کولی شو یا چې دی که نه ټول راته ریکارډ راوخت بیا چې دی که نه دلته بل یو شی د پکار نو هغه په اخپولی شي بیا دې ځای نه دا به چک آف کړي دا چې واپس راولي انالایز کې چې دی که نه دلته موږ سره په ایکشن کې ایکشن په شو کې فیلډ لیسټ بیرته راوستی شي صحیح مخکې راځي موږ سره پیور ټیبل خو کولاو شو پیور ټیبل باندې به کلیک وکړئ دې ځای نه آپشن باندې آپشن ړومبی دی چې دې له نوم څه ورکړي پیور ټیبل له نوم څه ورکړي دا نوم ورکولی شي بیا لیاوټ څنګه پکار دی دا د کمپیوټر پیور ټیبل مکمل سیټینګ دی
لیاوټ دی څنګه پکار دی هغه لیاوټ ورته سلیکټ کولی شي پوه شوې مرج کې سنټر سیل او دا چې پکې مرج راشي نو ګوره دې ځای نه پسې زیات کړه او دا اوکې ٹھیک ده د دې ځای نه موږ د پیو ټیبل مکمل سیټینګ کړای شو کومه ویډیو کې ایرر هغه ویډیو یا چې دا کنه ام پی ټی سیلف کې شو کوا مې شو کوا صحیح ده کنه دې ځای نه راشه ډیټا کې راته څنګه شو کول دي شو ډیټیل سورسز یا ریفریش کوا یا تازه کوا یا بار بار صحیح ده کنه یا چې دا آل ټیکس راته څنګه خو ډیسپلی شو کوا کولیپس او ایکسپینډ د مخ کې را روان دي کې دا څنګه کې دا شنه چشم چې تاسو په کار کنه دې ځای نه او پرنٹ کې به څنګه راځي مثلا پرنٹ کې ګوره پرنٹ ایکسپینډ ان کولیپس بٹن with display in per table یا چې د صرف printed title د پکې راځي صحیح ده کنه موږ سره چې دی کنه repeat row label راځي صحیح ده چشم پکې راولي کنه په print کې هم د ډیزاین per table لپاره او د ډیزاین کې close کړو بیا موږ سره یې چې اوس دې ځای کې سمیشن یو ایکس هغه موږ ته هغه ته څه ته چې اکټیو فیلډ څه شی دی سره سم اف سیلري چې سیلري راته راجمع کوه دا فیلډ په اپلای شوی نو آیا ته دا فیلډ چینج کوې نو فیلډ له به راشي او ورته وبایې چې اوس دلته دا موږ سره سم شوی دی که نه کالکولیټ کې راجمع کړی دی دا زه ورته وایم چې په دې باندې زه دلته کاونټ والا فنکشن کاونټ به سلیکټ کړم ورته کاونټ جمع هغه ته ویلی شي ښه کاونټ کولو ته چې 1 2 3 4 5 څو کسان دي کاونټ یې کړم نو دې ته کاونټ والا هغه لګوم نو ګوره دا به دې ځای نه اوکې کړئ نو څه ورته یې څو کسان دي 9 نو بس پاس 9 ته حاجت نشته دې ځای کې یار نه نو مونږ دا پیو ټیبل استعمالو دی لپاره چې ګوره ډایرکټ راله سمیشن هم کړی دی کاونټ هم کړی ګرینډ ټوټل هم راایستلی دی نومو باندې خپل فلټر هم لګولی دی نو موږ ته کار اسان کړی دی نو دې لپاره پیو ټیبل خلک استعمالی دی دې لپاره بیا چې دی که نه مونږ سره دغې دا ایکسپینډ او هغه والا دی کولیپس دی نو ګوره دلته چې دی که نه ګروپ به جوړ کړو ګروپ سیکشن یو دو هغه به ګروپ جوړ کړو دو سلیکشن دا ګروپ جوړ کړو نو ګوره دا او دا یو شی دی سره دا ګروپونه ما ته ټول بند کړه بند شو که نه ایکسپینډ یې کړه بیرته کوله بند ایکسپینډ دا د دې ځای نه هم بندګې کوله صحیح ده دې ځای نه هم بندونه کوله شو دا اوس دوه ګروپه سره شامل شو نو دا دې ځای نه اخکولی شي سلایسر په باره کې ما ته ویلي سلایسر موږ په ټیبل کې ویلی یو که نه چې فلټریشن عمل دپاره استعمالولی شو موږ سیریل نمبر به راواخلو کلیک 1 نمبر ریکارډ مه پکار دی 2 مه پکار دی 3 مه پکار دی 4 مه پکار دی 5 مه پکار دی داسې طریقو لپاره سلایسر استعمالولی شو صحیح ده که بیا چې دی که نه انالایز له راشو موږ سره ریفریش تازه کولو ته ویلی شي چینج ډیټا سورسز چې مطلب دا چې کومه ډیټا چې ستا دې له راخښتې ده دا کمه ده تا دلته رالی او دلته ستا یو 10 نمبر ریکارډ هم ولیکم او ورته ولیکلی چې دا چې دی که نه موږ سره شان په نوم باندې کړ او دغه چې دی که نه 12000 روپۍ تنخوا ولګو اوس ما دا کېټ که خو دلته 3 نمبر له خو نه یې راغلی که نه دلته چېرته راغلی شان خو نشته دی نو ګوره انالایز له به راشئ دلته چینج ډیټا سورسز چینج ډیټا سورسز باندې به کلیک وکړئ دا یې نه که نه یو شان پکې پاتې دی نو ګوره په دې اپشن به کلیک وکړئ او دا به مکمل کړئ بیا به سمپل اوکې کړئ نو ګوره دلته شان هم راغی چینج ډیټا سورسز مطلب دا چې لږه ډیټا تاسو نه پاتې که نه هغه ډیټا هم راواخلئ ورسره ټچ بیا موږ سره دلته چې دی ایکشن دی ګوره ایکشن په اپلای کړو چې ټول سلیکشن راته وکړه ګوره انټایر پیو ټیبل ویډیو راته پکې سلیکټ کړه ویډیو ان لاغه سلیکټ کړه لیبل راته صرف سلیکټ کړه صحیح ده که نه سلیکشن دی بیا کلیر دی کلیر آل ګوره ټول ختم کلیر آل بیا بیرته راولو شو فیل نه نو ایکشن مطلب دا دی چې څه افیکټ په اپلای کول څه زور په اپلای کول یا څه خبره په اپلای کول صحیح ده که نه خپل رول په اپلای کول دې ته ایکشن صحیح
نو ګوره دلته به چې دی که نه ایکشن په موو کول ګوره اوس په ټیبل موو کې ته ورته یې چې زه د 3 نه کوم هغه تاخ کوم 1 هغه تاخ کوم دا به اوکې کړه موږ په ټیبل غونډ را موو 3 کې و 3 نه 1 راغی صحیح ده که نه انالایز له به راشئ دلته ایکشن دی ایکشن کې چې دی کلیر نه ختمول په دې باندې پوه شوئ بیا چې دی که نه کالکولیټ فیلډ یا کالکولیټ آیټم سال آرډر ګوره دا ټول مونږ کالکولیټر هغه مطابق وي چې اوس نیم باندې تا ته څه ولګئ کوم هغه ولګئ نو دلته مونږ ته په نیم باندې چې دی که نه کالکولیټ کاونټ count shift دلته کې ولیکه شي name reference reference نو ګوره کومه فارموله په اپلای کې اوس په نیم باندې چې دی که نه دلته ته فارموله ایډ کا یا چې دی که نه په بل فیلډ باندې انسرټ کوه دا انسرټ کا او دا اوکې اوس ته equal to count shift 9 और per ټیبل نو دې ځای نه چې دی که نه سمپل چې دی که نه تا ته دا وښیي چې کوم فیلډ باندې څه شی سلیکټ دی نور چې ته په فیلډ باندې څه شی مخکې لږه په نیم باندې یا چې دی که نه په هغه باندې دې ځای نه په اسانۍ سره هغه فارموله لګوه او پرېږده خو دې ځای کې تا ته هغه شیونه وښیي چې کوم دې سره لیسټ اف فارموله راته وښیي چې کومې فارمولې پکې اپلای شوي دي هغه ورته وښیي صحیح ده که نه انالایز کې دا ریلیشنشپ او لیبس هغه دا چې دی مخکې په اکسس کې بیا دی بیا پیور ټیبل چې دی ته چارټ ته اړ ته ورته چې دا پیور ټیبل زه چارټ ته اړوم دې چارټ ته یې اړوم نو ګوره پیور ټیبل چې دی چارټ ته واوړي تا ته چې دا یې نمونه دی دا یې ویډیو ده نو پیور ټیبل غونډ چارټ ته واوړئ بیا دلته راځو پیور ټیبل له اوس ریکمنډډ هغه باندې چې کوم دلته تاسو سیو کړي که نه نو ګوره ستا ته یې چې دا ساده ریکمنډډ ساده ارکه که نه ځکه چې دلته موږ سره بل ونه سمپل ساده پیور ټیبل دی نو چې کلیک یې کوي ساده بار کوي چې دلته موږ سره ټمپلیټ یې که نه تیار لکه څنګه چې په دې فایل کې په دې نیو کې ټمپلیټ دی دا یې نه که نه دغسې داسې ټمپلیټ یې تا سره یي نو هغه ټمپلیټ به بیا کړله بیا دلته موږ سره شو کول دي بټن دا کوم بټنس واړه پکې روان شته هغه لپاره دلته راشه سیکشن ګروپ جوړ کړه دغه بټن دا واړه نه ښکاري ته ماینس دا بټن موږ ته شو کړه او مې شو کو دی نه مې شو کو فیلډ هیډر رو راته شو کړه او مې شو کو فیلډ لیست راته شو کړه او مې شو کو دا شی نه تر بندولی شو کول شو بیا راځو ډیزاین له ډیزاین کې چې دی ډومبای موږ ته دلته دا هغه به تر ختم کړو دلته اوس ما ورته ویل چې مطلب په ما ته ډو ناټ شو سب ټوټل ټول مراته سب ټوټل کو یا چې دی که سب ټوټل ولګاوه چې یو په ګروپ فارم کې ټوټل کې اوس دلته ګرینډ ټوټل دی ګرینډ پر ځای سب ټوټل مطلب دا چې یو نمبر هم جمع کړه بل هم راته جمع کړه بل هم جمع کړه صحیح ده که نو دې ته سب ټوټل ویلی شي نو ګور ورته ګرینډ دا چې دی ما ته ګرینډ ټوټل آف کړه تر ګرینډ ټوټل آن کړه آن فار رو صرف رو وایز یې راته وښیه او فار آن کالم وایز هم راته وښیه بیا چې دی موږ سره راپورټ دی چې شو کمپیکټ شو آوټلاین بس دا شی نه پکې شو کول دی او واپس بندول دی ریپیټ او ډو ناټ ریپیټ بلینک رو خالی یو رو راته پاره کې منځ کې راواله خالی یو رو راوړي ریموو واپس یې ختم کړه هیډر رو راته مې شو کالم راته شو مې شو
بینډ رو راته کلر وایز رو راته شو کړه میش وکړو بینډ کلر وایز کالم راته شو کړه میش وکړو او د دې ځای نه مختلف ډیزاینونه په ټیبل باندې اپلای کولی شي صحیح ده نو دا موږ سره پیوټ ټیبل چې دی شي پر استعمالېږي لټون دپاره بس تا ته یې چې دا ټول سیلري دومره ده ستا سره کسان دومره دی هغه مکمل ډیټا له په لږ ټیک کیر که به دې پر پیوټ ټیبل استعمالېږي په ورسېده نو څه مسله به پکې نه انزرټ کې چې دی بل دا ساده ټیبل دی ګوره ساده داسې هغه واخله او ټیبل باندې کلیک وکړه دا ما کړی نو دې باندې کلیک وکړه تاسو سره ساده ټیبل راشي دا ټوله مینوز مونږ دلته په هوم کې په هغه کې ویلې وه فارمیټ ټیبل کې صحیح ده نو هغو سره ډېر شیونه چې دی که نه دي هغه دلته نو ګوره اوس دا ټیبل ما هغه ورځ ورته چې پیوټ ټیبل ته ساده ټیبل سمرایز وذ پیوټ ټیبل نو ګوره په دې باندې کلیک وکړه هغه ورځ خو تاسو ته ما دا شی کړی نو زده که نه اوس هم زده یوز select table 1 existent او په دې ځای کې